Bismillahirrahmanirrahim. My dear student, Assalamu alaikum. Khan Educational Circle ta paratak bani tol ta khush amdid. Zaima Rahim Zada او د نوی لیکچر سره بیا حاضر خدمت یم. د زمونږ د نننۍ ورځې لیکچر چې دی هغه د نمبر سیسټم ان ناونز فارمیشن اف سنګولر ان پلورل ناونز په انګریزي ګرامر کې جمع او واحده څنګه جوړیږي، د دې کوم رولز دي، کوم پرنسپلز دي. د دې یو ویډیو موږ راخکړی او دویم ویډیو به زه نن تاسو په خدمت کې وړاندې کوم. نو 10 نمبر زموږ سره چې کوم میتھډ دی، لسم نمبر، د دې نه مخکې موږ 9 میتھډز چې دي هغه موږ ډسکس کړي وو. نن به موږ لسم نمبر میتھډ ډسکس کوو. And some nouns we change man and to men to make their plurals nouns. بعض ناون زموږ سره داسې دي چې پای کې دا مین لفظ استعمال شوی MAN. نو چې په کوم ورډس کې مین راغلی نو هغه به موږ په دا پای کې چې کوم A دی واول دی هغه موږ په E کې بدل کړو، نو هغې نه به پلورل جوړ شي. لکه فوټ مین په دې کې اخر ته مین راغلی دی، دا به بدل شي په فوټ مین کې. کلرجي مین به بدل شي په کلرجي مین کې. دارنګې کوچ مین به بدل شي په کوچ مین کې، اور چیئرمین چې دی دا به بدل شي په چیئرمین کې، وغیرہ وغیرہ. زموږ سره یو لسم نمبر چې کوم میتھډ دی یا رول دی هغه دا دی: some singular nouns are changed into plurals by adding an apostrophe and s. بعض زموږ سره ناون چې دی هغه موږ د سنګولر نه پلورل ته چینج کوو، نو د هغې سره موږ اپاسټرافي تاسو پیژنئ. دا چې کوم نشان دی دا کا مشان چې ده دې ته اپاسټرافي وایي، دې سره بیا اس چې دی دا لګي، دې ته اپاسټرافي اس وایي. نو موږ سره اپاسټرافي اس لګو. لکه مثلا دا زموږ سره آر دی، نو چې آر نه موږ پلورل جوړو دا به شي آرز، دې سره اپاسټرافي اس ولګېدو. دارنګې MA نه به جوړېږي امیز، او MNA نه به جوړېږي امینیز، ایټسیټرا. رول نمبر 12 چې دی: in scientific words the plurals are made by the following way. بعض زموږ سره سینسیل پاس دي چې هغه اکثر هغه اخذ شوي دي د لیټن یا د ګریک ژبې نه. د هغې د خپله طریقه ده د پلورل د جوړېدو. لکه ډیټم نه به جوړېږي ډیټا، دارنګې ایجنډم نه به جوړېږي ایجنډا، او د ایکسز نه به جوړېږي ایکسز، او انالیسس نه به جوړېږي انالیسز، او دارنګې ډیکټم نه به جوړېږي ډیکټا. فنګس نه به جوړېږي فنجای یا فنګای ورته ویلی شي. فارمولې یا فارمولز، اور پینومینا، انڈکس انڈیسز، اور میڈیم میڈیا، ہائپوتھیسز ایٹسیٹرا. رول نمبر 13 چې دی: the plural of fish is fish and fishes mean different kind of fish. یاد ساتئ د فش پلورل چې دی هغه فش دی، خو چې کله فشز راشي کله چې ورسره ایس ولګي نو دې مطلب به دی چې د میانو مختلف قسمونه، دې مطلب به د میانو د فش مختلف قسمونه ډیفرنٹ کایند به بیا مرادي. نمبر 14 چې دی: some nouns have singular and plural form alike. د بعض ناون چې دی د هغوی سنګولر او پلورل چې دی دا یو شان دي. شیپ شیپ شو، ډیر ډیر شو، او دارنګې ټراوټ او سلمون شو، او ایرکرافټ شو، سیریز، species, اور grass, card, etc. زموږ سره رول نمبر 15 شو: some nouns are preceded by a number, they should be used in the singular form. بعض زموږ سره ورډز داسې دي، ناون داسې چې د هغې نه مخکې یو نمبر ولګي، نو بیا به موږ دغه
ناون چې دی په سینګولر فارم کې استعمالو دغه ناون زموږ سره دا دی یو دا زموږ سره لکه ډزن شو پیر شو 1000 شو سکویر شو هاوس وغیره مثلا موږ سره اگزامپل سره دا دی چې 10 ډزن تاسو خیال وکړئ 10 ډزن بنانز د دې ډزن نه مخکې دا 10 راغلی دا نمبر راغلی دی لہذا د ډزن سره به بیا تاسو اس نه لګوئ دا به 10 ډزنز نه وایي بلکې دا به سینګولر وایي دا به شي 10 ډزن بنانز به شي 200 روپیز 100 نه مخکې 2 راغلی دی نو هنډرډز به نه وایي دې سره به اس ضرورت نشته 200 روپیز به شي په دغه طریقه 2 فیر اف شوز به شي د فیر سره به هم تاسو دا به سینګولر تاسو لګوئ مخکې چې دا 2 راغلی دی او 2 هاور time دا 2 hours غلط دی دا به شي 2 hour time اور رول نمبر دغه چې دی 16 in a compound modifier a number plus hyphen plus singular noun we should use a singular form of the noun زموږ سره compound modifier زموږ سره compound word دی چې په هغه کې چې دی یو نمبر یې لکه دا 4 شو بیا پسې هایپني بیا پسې سینګولر ناوني ته موږ کمپاوند ماډیفایر وایو نو په دې کې موږ همیشه چې کوم دغه د کې موږ دا موږ سینګولر فارم کې استعمالو لکه دا موږ 4 ډورز روم نو په دې کې دا ډورز سره چې دی دا اس لګول ضرورت نشته کنه لکه چې دلته مخکې دي تاسو خیال وکړئ نمبر راغلی 4 ډورز روم غلط دی انکریکټ دی دا به شي 4 ډور روم به شي دارنګې 100 پیجز بک نو دلته به خیال کوئ پیجز نه مخکې بیا دلته کې نمبر 100 راغلی دی لہذا دې سره د اس ضرورت نشته دا انکریکټ دی او صحیح به شي 100 پیج بک به شي زموږ سره رول نمبر 17 ولسم نمبر چې دی پرنسپل چې دی یا میتھډ چې دی سم ناون آر یوز اونلی ان د پلورل بعض ناون چې دي د هغې سینګولر نشته بلکې دا همیشه په پلورل کې استعمالیږي نو چې د په سنټنس کې دا راشي نو یاد ساتئ دا به پلورل حسابیږي دې سره به تاسو بیا پلورل فارم د ورب لګوئ اکثر په اگزام کې د دې دغه شانتي څیزونه راخلي یاد ساتئ بعض ناون چې دي دا صرف پلورل استعمالیږي لکه مثلا بیلوز سیزرز ټونګز سپیکټیکلز ټراوزرز ډراورز بریچز جینز tights, shorts, pajamas, amends, bowels, ashes, nuptials, aids, wages, tiding, things وغیرہ دا الفاظ ریدکس ہمیشہ پلورل استعمالی میتھڈ نمبر زموږ سره اتلسم 18 چې دی some nouns look plural but they are used in the singular form in the sentence بعض الفاظ خو موږ ته پلورل ښکاري خو دا به همیشه په سنټنس کې په جمله کې سینګولر ناون په تور استعمالیږي دغه ناون دا دی دا یاد ساتئ دا اکثر د دې نه په ایگزام کې په کمپیټیټیو ایگزام کې سوال راتلی شي ګرامیټیکل مسټیک چې دی هغه ټیکولی پای کې نو میتھمیټکس خاص طور د ورب خبره دلته راځي چې د سره سینګولر ورب لګي پلورل ورب لګي دا به همیشه سینګولر تاسو اخلئ د سره به سینګولر ورب لګوئ نو لکه میتھمیټکس شو physics show, electronics show, news show, measles, mums, rackets, billiards, droughts, innings, economics, politics, etc. دا قسم الفاظ ہمیشہ سنگولر استعمالیږي کاری خو پلورل خو دا استعمالیږي سنگولر جمله کې رول نمبر 19 چې دی نو لسم certain collective nouns to singular in form but are always used as plural بعض کلیکټیو ناون چې دي هغه سینګولر ښکاري موږ ته واحد ښکاري خو دا به همیشه په جمله کې پلورل استعمالیږي دا به یاد ساتئ دا رول لکه فولټري دا موږ ته خیال کې موږ چې دا موږ سره سینګولر ښکاري خو فولټري به پلورل استعمالیږي کیټل شو دا به پلورل استعمالیږي ورمین شو پیپل شو جنټري however is a common noun people mean a nation it is used in both singular and plural ودلته کې دا پیپل چې دی دا پکې لږ ایکسپشنل کیس دی په دې کې به احتیاط کوئ چې کله پیپل لاغې نه پیپل مطلب دا دی چې نیشن قوم دې نه قوم مراد ته اخیستی شي لکه as a singular noun او پلورل دواړه
نو دا دواړه ته د سنګولر او پلورل په تور استعمال ولې شي کانټیکست ته بګوري چې را په جمله کې د په کوم کانټیکست کې استعمال شوی دی دا غي مطابق په بیا د دې مطلب اخلي. A compound noun generally form its plural by adding s to the principal words. زموږ سره compound words تاسو ته پته ده هغه ورډ دی چې هغه د دوه نه د سیوا ورډز نه جوړ دی لکه دا کمانډر ان چیف چې دی دا compound ورډ دی په دې دا دریو ورډز نه جوړ دی کمانډر دی او ان دی او چیف دی چې کله موږ د دې پلورل جوړو نو چې په دې کم پرنسپل یا مین ورډ دی هغه ورډ به موږ پلورل کو نو دا رنګي ټول ورډ به پلورل ته چینج شي لکه کمانډر ان چیف چې دی په دې کې کمانډر چې دا پرنسپل ورډ دی د سره موږ اس ولګو لہذا دا بشي کمانډرز ان چیف دا د سره شو پلورل فارم. دا رنګي ډاټر ان لا په دې کې دا ډاټر چې د پرنسپل ورډ دی دا بشي ډاټرز ان لا. سن ان لا کې دا سن پرنسپل دی دا بشي سنز ان لا ایٹسټرا. رول نمبر شلم یا 20 some nouns have two forms of the plural each with a somewhat different meaning. بعض nouns د موږ سره داسې دي چې د هغې په پلورل کې دوه معنی وي نو تاسو دې ته احتیاط به تاسو کوئ لکه کلات چې دی دې پلورل دی کلاتس یا کلاتس یعنی بعض ناون داسې دي چې هغه د هغې دوه پلورل دي او د هغې ډفرنټ مینینګ وي لکه کلاتس د کلات چې دی زموږ سره دوه دغه دي د پلورل یو کلاتس دی یو کلاتس دی نو کلاتس چې دی کایند اف اور پیسز اف کلات نو دا رنګې پلورل چې کله راغی کلاتس راغی د مطلب به یې نارخکړې کپړه چې یو کپړه رخ شوي نه وي او په ټوکړو کې وي دې ته موږ کلاتس وایو او چې کله کلوت شي نو ګارمنټ یعنی رخکړې کپړه یا کپړې چې کومې رخکړې لباس وي هغې ته به کلاتس وي. دا رنګې برادر د دې دوه پلورل دي یو دی برادرز او بل دی برادرن. برادرز مطلب دی سن اف د سیم پیرنټ د یو مور پلار بچي زامن سنز دي ته موږ برادر وایو او برادرن چې دی ممبر اف سوسایټي او کمیونټي د یو معاشرې د یو کمیونټۍ کم دغه چې وي خلک چې وي هغې ته موږ برادرن وایو. او دارنګې انډکس چې دی انډکسز شو ټیبل اپ کانټینټس ټو ا بک د کتاب په سر کې چې کوم ټیبل وي چې پای کې دا تفصیل ورکړی چې په دې کتاب کې دا شیان موجود دي. او بل د انډسز ساین یوز ان الجبرا د انډسز مطلب دی یعنی هغه نشانات او هغه سمبل چې په الجبرا کې استعمالیږي. رول نمبر 21 یوشتم رول نمبر some noun have two meanings in the singular but only one in the plural. بعض ناون داسې دي چې د هغې په سینګولر فارم کې دوه معنی وي او په پلورل کې یو معنی لکه لایټ نو لایټ په سینګولر فارم کې ریډینس چمک ته مولی شي او لیمپ چې دی دا یعنې بلب ته مولی شي دوه معنی شوي. دارنګې لایټس چې راغی نو لیمپ لایټس مین لیمپ یعنې بلب شو وغیره وغیره. پیپل چې دی چې د سینګولر کې دا نیشن ته ویلی شي قوم مین ان وومن نارینه او ښځې ټول په شریکه باندې هغې ته هم ویلی شي. پیپلز چې دی چې جمع شو دا موږ سره نیشن شو یعنی قومونه. او دارنګې پریکټس چې دی دې دوه معنی دي هیبټس یو عادت شو ایکسرسایز پروفیشن یو پیشې چې دی د هغې هغه ایکسرسایز د هغې هغه پریکټس کول. دارنګې پریکټسز چې دی مطلب د هیبټس عادات. رول نمبر زموږ سره چې دی دا 22 شو دویشتم نمبر some noun have one meaning in the singular and two in the plural. بعض ناون په سینګولر کې د هغې یو معنی او په پلورل کې دوه معنی لکه کلر هیو یعنې رنګ ته ویلی شي دا چې کلر شو نو بیا هیو رنګ ته هم ویلی شي. د پلیک اپ ریجمنټ یا د پوځي دستې جنډې ته هم ویلی شي. کسټم هیبټ نو هیبټ مین عادت کسټمز چې راغی نو دا هیبټس عادات ته هم ویلی شي. ډیوټیز لیویټ آن امپورټ یا چې په کوم دغه باندې په درآمداتو باندې چې کوم ټکس لګي نو هغې ته موږ هم کسټم وایو ټکس ورته وایو. دارنګې افیکټس چې دی افیکټس ریزلټ مطلب دی ریزلټ او افیکټس چې دی د هغې معنی د ریزلټس نتایج او پراپرټي یا جایداد وغیره.
مینر چې دی په سنګولر کې معنا د میتھډ یو طریقه او مینرز د معنا د میتھډز طریقې یا کریکټ بیهیویر ښه اخلاق او ښه رویې ته ویل شي. مورل لیسن یو اخلاقی سبق چې دا مورل شو نو مورل لیسن ته ویل شي اخلاقی سبقونه یا کانډکټ یعنی رویه اخلاق وغیرہ وغیرہ. نمبر معنا د کوانټیټي یو مقدار او نمبرز چې راغی نو کوانټیټیز مقدارونه ورسز آیاتونه یا شعرونه وغیرہ. پین چې د سپرنګ مشکلات درد وغیرہ او پینز مطلب د سپرنګ مشکلات کیر او ایگزرشن وغیرہ وغیرہ دا ټول د معنا راتلی شي. او پریمایس پروپوزیشن ته ویلی شي. پروپوزیشن یو تجویز یو منصوبه او پریمایسز چې دی پروپوزیشنز منصوبې تجاویز او بلډینګز ته ویلی شي بلډینګان وغیرہ. کوارټر معنا د فورت پارت څلورمه حصه او کوارټرز معنا د فورت پارت څلورمه حصه او لاجینګ د کوم اوسانې چې کوم بلډینګ دي هغې ته ویلی شي. سپیکټیکل اسایټ یو نظاره او سپیکټیکلز مطلب د سایټس نظارې آئی گلاسز چشمې وغیرہ. ګراؤنډ ارتھ ځمکه ریزن وجه ګراؤنډ چې دی انکلوز لینډډ اټیچ ټو هاوس د کور سره چې کوم رابند شوی ځای وي موږ ته په پښتو کې غولی وایو غولی یا ورته صحن وایو. ریزنس ته ویلی شي وجوهات وغیرہ. زموږ سره 23 چې کوم زموږ سره پرنسپل دی لیټرز فیګرز ان ادر سمبلز آر میډ پلورل بای ایډینګ ان اپاسټرافي ایس. زموږ سره چې کوم لیټرز دي حروف دي یا فیګرز دي هندسي دي نور نشانات دي دغې سره موږ اپاسټرافي ایس لګو او دغې پلورل به جوړو. لکه په دې دو سنټنس باندې تاسو غور وکړئ. دیر آر مور ډیز اینڈ ایز ان دس پیج. په دې کې د ډي او د ای پلورل موږ راخکړي دي په اپاسټرافي ایس باندې. دارنګه په بله جمله کې 8 3 4s and 5 10s په دې جمله کې موږ د 4 او د 10 چې دی پلورل په اپاسټرافي ایس باندې راخکړي دي. دارنګه زموږ سره بیا پرنسپل یا میتھډ نمبر 24 شو. Abstract noun have no plural because they are uncountable. Abstract noun موږ پیژنو دا چې دي دا د پلورل نشته دی او ولې چې دا انکاونټیبل دي دا موږ شمارلی نشو. لہذا ہوپ چیریټي لو کایندنس هیپینس وغیرہ دا چې دی د پلورل نشته دی دا همیشه په سنګولر کې استعمالیږي. دارنګه زموږ سره رول نمبر Rule number 25 چې دی هغه name of substances are also uncountable and are not therefore used in the plural form. کوم چې زموږ سره substances دي مختلف مادې دي دا هم uncountable موږ نشو شمارلی دا نو دې وجې نه د دې دا په plural form کې نه استعمالیږي. لکه copper شو iron شو tin شو udo etc. But when such words are used in the plural they become countable with change meaning. و چې کوم وخت کې دا لفظونه د پلورل په طور استعمال شي نو دا بیا کاونټیبل شي او د مینینګ هم چینج شي بیا یعنی مینینګ یې معنی بدل شي. لکه کپرز چې دی نو کپرز کوینز چې جمع شوه کپر کوینز سکې شوې. آیرنز چې دی نو آیرنز چې جمع شوه نو آیرن پیټر شو لکه دا پانزیب وغیرہ. او ټینز چې دی کین میډ اپ ټین کوم چې هغه ټین ډبي وي هغې ته ټینز وایي. اوټس چې دی وایي لرګي ته خو چې دا جمع شو اوټ شو نو دا فارس جنګلات یې معنی ده بیا. ډېره زیاته مننه ډېره شکریه د دې ویډیو د کتو. امید لرم چې تاسو به څه نه څه د دې نه فایده واخلئ او زموږ دا چینل به سبسکرایب کوئ. انشاءالله زه به کوشش کوم چې په دې خپله ژبه پښتو ژبه کې تاسو دپاره نور داسې ښه مواد جوړ کړم او تاسو ته پرزنټ کړم. ډېره زیاته مننه. د خپل ځان خیال ساتئ. خدا حافظ.